د افغانستان موجوده روانو حالات وباندستا سو نظر سده آی سینک اټس ګریو دی دی سټيويشن سیمز ټو بی انراولینګ فاسټر دین وان وایټو ایکسپیکټډ زما په فکر حالات ډیر خندي دا د تامین زیات د تیزی سر بدلګي دا حقیقت چې امریکا پوځیان هم پرېګ دی د د پوځونو حوصله ماته کړی ده او بیا د طالبان او د لاس هم د سختو سزاګانو سره مخ دي طالبان هم د سزا سره مخ دي ومو منګ نه یو خبر چې دا غوی اړه ته سره واندی خدا د فکر وردی تاسو په فکر راستر بلا زیاتې دونکې تشدد د افغان فوزونو طالبانو ته د تسلیمېدو ویډیوګانې مخې تراتل او دا خبرونه هم چې یو شمیر ملکونو په افغانستان کې خپلې کونسل ګرې بندي کړې دي د بایدن انتظامیې لپاره چیلنج جوړې ده شي Well uh, they, uh, Biden administration would certainly uh, Biden انتظامیہ په پاتمي توګه دا کوشش کوي چې هر څه سمدستي د لاس او نوځي او دا هم چې پوزونه د آرام سره روباشي خدا کوششونه بسومره کافي وي دا یو بل پښتنه ده کوشش but uh, whether that's going to be enough is another question and what about the peace talks like د امن خبرو تبسنګ ګوري د امن خبرو کې د ډيري مدینه هیڅ پرمختګ نه لیدلې کیږي د فوزونو د وټو پس طالبان هم هر ورځ د ځایونو د دا نیو داوي کوي نو افغان حکومت د تاسو په فکر ستګلار خپلول په کار دی چې د امن خبرې هم مخکې لاړی شي او طالبان هم په کنټرول کې پاتې شي زما په خیال Taliban به د امن خبرو ته راشي خو چیکله په یو خوب پوزيشن کې وي او په خاړونو کې د خنړې جګړه نه پخپله هم ځان ساتلې شي ډېر امکان دی چې د غوي د پالیسي دوه مرحله یې پړاونوي او د امن خبرې دویمه مرحله وي نو که غوي د امن خبرو ته راستانه شو نو د بی یقیني کې چې پوزيشن یې مضبوط دي او د خبرو نه د خپلې خوخي نتيجه تر لاسه کړی شي زما په خیال د وړه اړه خونه د دې ځند زموړ دي خو په موجوده وخت کې دا واځي حقګاری چې طالبان په خبرو کې ډیره دلچسپي ن لري زه ما په فکر د امن خبري سفوري حل هم نشي و وړاندې کوله خو دا هم ګڼم چې افغان حکومت ته هم د مذاکرات او پوزیشن ته راتل پکار دي and and the us government do you think us government can contract so po fikr amrika pa de waq ki pa taliban o aman khabar o pa ladki فشار joṛawale shi aw ya da che pa tashaddud ki camera wis te shi i think the us leverage is limited um it's given up its most important leverage which is څنګه چې د امریکا اثر کمزورې شوه د پوځي صلاحيت او موجودګۍ په شکل کې چې د امریکا کمپوزيشن جوړو هغه وسنشته خو کچري طالبانو د امن خبرو په نتیجه کې یو دوامدار امن جوړولو لار هواره کړ نو د امداد او د غوي د منلو او په سمه طریقه په حکومت کې د شاملولو لوزونه ضروري خو زما په فکر پدې کې د امریکا اختیار ډیر محدود دی Uh, there are concerns چې څنګه تاسو وړاندې ذکر وکړو حالات ډېر په تی زی سره بدليږي نو دغه خلکو په خاص توګه د افغان خزو د پاره تاسو ته په دې موجوده حالاتو کې ستمه ښکاری نو ځکه زه امید لرم بل اټکل کوي چې دا په دښمنانو په میان کې د رهبرۍ سره تړاو لري چې د زګړم چې امید شتا خو دا په کابل کې د مشرانو ترمنس په یووالي د پوزونو او د خلکو په حوصله لړولونه مناسبه ده چې دا یو مسله ده حکومت اوس هم د طالبانو په مقابله کې په پوز او اولس کې ډیره خښلري طالبان مقبوله نه دي آم خلک په خاصه په خارونو کې اوسیدونکو غواړي چې د تیرو شلو کالو کې تر لاسه شوی سیاسي ټولنیزي او مالي غټې خوندې پاتشي خدا هر څه د دوی په یووالي انحصار لري ان وان لاس کوېشن واټ دو یو سي د رول اف د ریجنل پارټنرز لایک پاکستان او اخري پوښتنه دا چې تاسو د افغانستان په صوبات کې د سیمهیز ملکونو لکه د پاکستان ایران هندستان او د چین سکردار ګوري چې دوی لوګو ولې شي i think they have limited leverage too um they all uh, i mean they all are pretty much united and not wanting a simple war زما په فکر ها وی ډیر بای اختیار نه دی دا ټول ملکونه په دې متفق دي چې نغواړي په افغانستان کې خانه‌جنګي جوړ شي یا هلته د اسلامی امارت جوړ شي دی غواړي چې هلته صوبات راشي خو یو ملک هم د دې لپاره خپل زیات وسایل داکل یازان په خطر کې اچولو ته نه دی تیار د خپل محدود وسایلو په سبب به اقدام وکونه ځان په یو اړخ ساتي او د اقتدار تر لاس کولو په مقابله کې به د خوخي د خلقو ملاتړ کوي که څه هم دا به په ملکي تقسیم جوړ کی په زیره دی چې اتفاق پیدا کړي او دا بردوې د اوږدې مودې د اهدافو لپاره ګټور نوي خو په تاریخ کې هم د غشان لیدل شوې دي That's uh, that's uh, the historic pattern. Thank you so much, James Dobyns. Mangla, the watch Rakha Bolus